بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده مؤمن بندا خيونا صفات د قرآن او د حدیث پرانا کې بیانیدو، او د الله په توفیق سره موږ دویش خویونه بیان کړو. په آخرنی بیان کې دا خبره بیان شوې وه چې مؤمن نیک عمله بنده الله ته نږدې، هغه د مریض عیادت کوي او د یتیم کفالت کوي. ان به ان شاء الله د یو بل خوی په باره کې خبره کوو، او دا هغه خوی دی چې دې ته سخت ضرورت دی په دې زمانه کې. په هر زمانه کې ورته ضرورت دی، یعنی چې الله یو صفت د مؤمن قرآن کې بیان کړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې بیان کړی، دا به دی په هر زمانه کې په زنګ کې راولي. خو کله بعض اوقات په سړي داسې راشي چې یوې خبرې ته ضرورت زیاتی په نسبت د نورو اوقاتو یا د نورو زمانو، او هغه د مؤمن دا اوچت خوی دی چې قرآن کې هم د دې تذکره شتي په یو څو ځایونو کې، حدیثونو کې ځای په ځای بیان شوې ده، او د دین مشرانو په دې باندې ډېرې خبرې کړې دي، په دې باندې علماو لیکل کړي دي، بیانونه یې کړي دي او کوي دي لګیا دي. او هغه نظر ښکته ساتل او د هغې حفاظت کول دې ته ډېر سخت ضرورت دی په دې زموږ په دې دور کې. یعنی که زه دا ووایم که نه چې په دې باندې په یو څو جلدونو کې کتاب ولیکلی شي او په هفتو هفتو دا بیان وشي، بیا به هم داسې ونه وایم چې او د دې حق ادا شو نور بس. دې په باره کې به نن انشاءالله وضاحت کوو، او امید ستاسو نه دا ساتو چې زما دا خبره به په توجه سره اوري. الله د مؤمنانو دا شان ذکر کړی دی، الذین یستمعون القول فیتبعون احسنه، او دا به انشاءالله د مؤمن په خویونو کې بیانو چې مؤمن کې یو دا کار دی چې دې خبرې ته غوږ ږدي، دویم بیا دې تابعداري کوي د ښایسته خبرې، غوږ یخوده تابعداري کول، یعنی غوږ یخوده عمل کول. بس خلک هغه دي چې د سره خبرې ته غوږ نه ږدي، چې پته ورته ولګي چې د دین خبره ده، بس دې لکه پیری پیرا شي منډه وایي. بعض هغه دي چې غوږ یخودو کې تکړه دي خو عمل نه کوي، ته هم ګورې په تاوان کې، ځکه چې حجت پرې قایمېږي نو صرف اورېدنې دي، خبر په توجه سره واوري او بیا عملي کوي. او تاسو به انشاءالله عملي کړي یي، خو ښه عملي کوي. د الله رب العزت په اوچتو نعمتونو کې یو نعمت هغه د سترګې دي چې الله یې موږ له راکړي دي، او قرآن کې ځای په ځای الله دا نعمت موږ ته رایاد کړی دی. او کله چې الله یو نعمت ډېر دریادوي تا ته په قرآن کې، پوه شي چې دا په دې نعمتونو کې غټ نعمت دی. لك سورة النحل كاللوي والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. الله غزات تجي تاسو دميان دو دخيرتو نرويستي تاسو رئيسو مبتناو أمور دخيرتو نسيرو زيدة سبتي. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. بيتصل غوغونا دركلو بيسترغي دركلي ازلي دركو لعلكم تشكرون، جيتاسو شكرا داك ديزي كده نعمت من ترياتكو بيتصل استرغي دركلي. فسورة المؤمنون كاللاوي وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة
الله غزات ته چه جوڑ کلی دی ستاسو ده پار غوگونه سترگی زلونه به گیله کرده ده بندگانونه سوی قلیلم ما تشکرون الله دیر لک تاسو شکر ده کوی زماده نعمتو سورة السجدة كاللوي ثم سواه ونفخ فيه من روحه ده انسان خبره كي الله پیدا کو برابري کو صحيب كي واچولا يسوي وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة او بي غوغون درکلو بي استرگي درکلو زلون درکلو بياوي قليلا ما تشكرون تاسو ډیر لږ شکر ادا کوئ. سورة الملك الله وی قل هو الذي انشأ لك قل هو الذي انشأكم وجعل لكم السمع والابصار والافئدة الله تاسو پیدا کړي به دل غوګونه در کړي سترګې در کړي زړونه در کړي مخکې سوي دریم آیت ته ګوره یعنی دریم ځای زه تاسو ته بیانو مخکې الله وی قلیلا ما تشکرون الله وی ډیر لږ تاسو د نعمتونو شکر ادا کوئ. نو دا د الله رب العزت اوچت نعمت ته دا سترګې هغه نعمت ته چې هسې تاسو ته سوچ وکئ اندازه ولګوئ هسې چې که دا نعمت نه وی یعنی سترګې نه وی تا به دنیا کې د څه نه مزې اخیستې ځکه الله سورة الانعام کې دا خبره ذکر کړې ده قل ارأيتم ان اخذ الله سمعكم وابصاركم ووایه دې مشرکانو ته که چېرته الله د دوی نه دا غوږونه او سترګې واري نو د الله نه له بل څوک تجربې ولا ورکي دا ډېر اوچت نعمت دی اوس موږ ته خو دا پته ولګېده چې دا نعمت دی دا خو په دې تاسو پوه شوئ که نه نو بیا په دې ځان پوه که چې چا دله دا نعمت تر کړی دی د هغه نه حیا کوه او دا نعمت په هغه څه کې مه استعمالوه چې څه په څه باندې هغه ناراضه کېږي دا حیا کول دي تا له نعمت در کړی دی ته ته حیا کوه چیرا غرب رالی دا سترگی را کردی دی نو زبو دا سترگی پا آگا سکی استعمالوم چی اللہ را تویدی دی چی بایی که بایی استعمالو بلکه استعمالی که پا آگا سکی چی بس بندی اللہ رازی کیگی او دا تویه ما خبر ختم نشوا زکر ما تو سرکسات مخیو چی دیتا دیر زورت تزم چی زمان بگور اس حالی واللہ که دی خبر که لک جور سوچ تیو کو کنا و مشکل دا جمان سوچ نکو چیزا مونگ بس حالی قیامت پا ورز اللہ وی ان السمع والبصر والفؤاد کل اولائک کان عنه مسئولا اللہ وی وقت سترگا زراد دی هر سوا بارکی و قیامت پا ورز تپوس کی پتی چیزا مونگ بلا سحالی چیزا مونگ بلا لگو رسا جواب ورکو تایو شہولی دو قیسا ختم نشوا تا انٹرنیٹ ولی دو قصہ ختم نشوا تا پلار حرام ستو کتو خبر ختم نشوا تا پیلم سندرو کتو خبر ختم نشوا تا پردو جنکو تو گوری مسئلہ ختم نشوا تا خیستا لکانو تا بغلط نظر گوری خبر ختم نشوا دی سے بسی بھی ازا یعنی دا سوچ مکو جی خبر ختم شوا دی ہر سبتانا تا پوس کی گی اب نور بیا دا سنی جی تا سو بخبر نپوئی گی خو خیاران یہ هر سڑے دی دکھا سوال لے جواب تیر کی کم چی برب العالمین تانا کئی چی رستر گی دی بسکی استعمال کری زمان دا دین دا دیر مضبوط دین دی او دیر خیست دین دی دا دین اصل کی راغل دا بندگانو دا خیر دا پارا دی یعنی اللہ رب العزت دا کتابون چی اسمانی را لی گری دی بے پسی پیغمبران را لی گری دی ساو سر خیال زمان دا تنگولو دا پارا منگے پا مشقت کیا چھولو زمانگ دا پارا یعنی خبر سخت والا دا طول زمانگ دا خیر دا پارا تھی دا ہر سے زمانگ دا فائدی دا پارا تھی نو غوک کی دا دیتا
سچ استا رب تا توئی کنه پا دی که استا خیر دا دنیا و دا آخرت تی پا دی که زما استا دا کور خیر دی او حفاظت تی اللہ چی منگ تسوی بای بنا عمل کولو کی پا دی که دا قوم خیر دی پا دی که دا معاشری دا پارم خیر دی پا دی که دا ملک دا پارم خیر دی پا دی که زمانگ دا بچو دا پارم خیر دی زمانگ دا میاندو زمانگ دا خویندو زمانگ دا زامنو زمانگ دا رونو زمانگ دا ملگرو او دا طولو بگی خیر دی اللہ تا تسوی او ما تسوی سورت النور کی او دا زلب غوگونه واور قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم اي پیغمبر دي مؤمنان وصلوت ويچي دا نظرون دي كساتي ويحفظوا فروجهم او دخفلوا عورتون دي خياساتي يالا نتب من سختي جوله وينا ذلك أزكى لهم اللوی دا دید اللہ سب دوی پاک صفائی زارا و قربان دا دیدین دا نصیحت تا تبل کم زیگی کی چی نظر کت ساتا دا عورت خیال کوا چی تم سپائی چی دا کور دیم سپائی چی دا معاشرہ دیم سپائی چی دا ملکم سپائی چی دا کل محلہ وارس سپائی بیا صرف نصیحت سڑو تا ندے وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِمْ او پیغمبر دے مؤمنان دے خزو تم ویچلا نظرون کتا ساتی ویحفظن فروجہون او دیدیم دخفل عورتون و خیالک دا توجیحات دا نصیحتنا دا عرش والا تربنی دا زمان استا خبرنا دا استا سخ خیال لیچی اللہ یو نصیحت منگتا کئی پا دی کبا ہم دا پارا خیر نی پا دی که زمانگ خیر کامیابی پاکوال عزت حفاظت درنوال او چی سوی اگر طول پا دی که دن اپراتی دی گور اللہ تا دا پت دا چی دا اگر بندگان پیدا کری دی اگر دا بندگان خبر زن دومر نی پیجنی سمر جا اللہ پیجنی اتا پت دا چی دوی کمزوری دی دا نظر چی بیزای استعمال چی دوی بگڑ وڈ کی گی دا اول نیتا تا دیسی نصیحتو کو چی تا سوال قیامت پروز اللہ تا نیشو ویلی چی اللہ ما تا خوچانو ویلی نا نتا تاوی نظر حفاظت کو او دیتا پا ربی کیوی غض البصر نظر کساتل لیکن دلتا اللہ ویگن قل للمؤمنین یغضو من ابصار دیتا غض البصر وی او دا غض البصر غض پا ربی کی پلغت کی مانا کف منعتا وی یو شے منکول یعنی نظر بندول نظر راتنگول بے دینا مخی جی تفصیل ہے تو بین کم دا خبر یاد ہے کلے چی منگ تو ویلے شی کنے چی نظر کس ساتا نو زمانگ ذہن صرف یوی خبری تزی چی نظر دسن کس ساتا دا زنانو نا کس ساتا یعنی بس زمانگ ذہن تصریف یو خبر رازی چا اللہ وی نظر دی کتا ساتا نو کتا ساتا سا مطلب دے وی پردو زنانو تا مگورا دا پکی دن رازی گورا یاد کدا خبر نظر کس ساتل دا بدری قسمی نظر کتا ساتل دی که دن دری خبری رازی اولنی نظر کتا ساتا دا خلقو دا عورتونو نا پا دی که دن دا پردی زنانا علکان او دا دی ما حول چی سی دی اگا پکی دن نرالو دی که نظر کس ساتا خواه کمی زنانا چی خپلوانو کی دی او دا گوی مخت دا کتو اجازت شتی یا لاسون شو خپی شوی اگر باز زنانا چی لگه خور شو ترور شو هم دا دقا زی اجازت تی دا دینا اخوا نظر کتا ساتا دا طولی خبری دی که دن نرالی دویم قسم نظر کتا ساتا دا خلکو دا کورونو نا او زکا امام ابن القیم رحمه اللہ یو کتاب دا مدارج السالکین اولانی جلد که اگا دا خبر کڑی دا وی اگا حرام نظر چی دے اگا دے چی تا دا خلکو عورتونو تا ووری
وي حرام نظر هغه دي چې ته په خلکو عورتونو ته وګورې نو بیا وي وهي قسمان او عورت وي په دوه قسمې. دا ډېر ناشنا فایده ذکر کړې ده. عورت وراء الثياب یو هغه عورت دی چې د کپړو نه پناه دی، خو موږ ته ښکاره دی معلوم دی کنه، زموږ ذهن ته مته کرئ چې نظر کته ساتلې دغې ته مه ګوره. بدن چې کوم ځای پردی عورت ته تا ته د کتو اجازت نشتی د دینه نظر کته ساته. دویمه هغه وي وعورت وراء الابواب او یو هغه عورتونه او عزتونه دي چې د دروازو نه اخوا دي، هغوی ته به هم نه ګوري، دروازې نه اخوا دام عورتونه او عزتونه دي. کنه زما کور ستا کور د هغه کور د فلاني کور دروازه چې را بندې شي خو دننه زما او ستا عزت دی، دننه عورتونه دي. عورت هر هغه شی چې د هغې خیال ساتلی کېږي، دننه عورتونه دي، دننه عزتونه دي. دې دلته به هم نظر کوز ساتي. او دریم نظر ښکته ساتل په دې کې یو درېمه دا خبر راځي چې د خلکو په لاسونو کې چې کومه دنیا ده هغې ته مه ګوره، هغې نظر ښکته ساته. زه ورته سوال پرې راوړي چې نظر ښکته ساتلو کې دام راځي. او الله دا نصیحت کړی دی قرآن کې، لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. ما قرا أغني ما تونو تجي الله ويجي ما دويلة وركلي دي ساقي تبقو دا نظر چه ده كل خلق سر جي صدي دين جي كتا ساتي جون مده پا مزو سر تيركي او کدا خلکو سره سدی اگې ته دي کتو دنیا خبره زکو دین کې خوب ګوري چې مقابله وکي مخ کې لاړ شي. ځکه چې دلته الله وي ما متعنا به ازواج منهم بل ځکه الله وي زهرة الحياة الدنيا، دنیا دا خایس یاد دی الله. نو که اوس تا سره ښایسته ګاډی ده زه تا ته ګورم، یاره ده سره پلانې ګاډی ده، ده سره درې چته کور ده، دغه پنځه بنګلې دي، دغه شپږ دي، دغه لس زر ریاله تنخواه ده، دغه پنځه زر ریاله تنخواه ده، خپل ژوند به ټول تباه کړم. نو ښه دا ده چې نظر کته ساته او سچی د سره دی باغی راضی شو شکر ادا کوا. ته به د بادشاهي ژوند تیر کړي، دا موږ خراب کړي دي دی پردو نعمتونو ته کتنې دي دی خراب کړي. که چېرته د چا یو نعمت تې ولیدو نو یا الله ښه وله ورکا، او یا الله برکت ورته پکې واچوه، او یا الله مال یې هم راکړه که ته غواړې، او یا الله مال یې هم راکړه. دا الله نه غواړي، خو د مؤمن دا شان نه دی چې دی د خلکو دنیا ته پس کېږي، مؤمن دین ته پس کېږي. او ورب الکعبه قسم درته خورم د الله په کور کې چې کله د خلکو دنیا ته نه پس کېدی که نه نو په آرام او سکون ژوند به تېری. بالکل په دې د سره غوږ مګروه چې لهجه سره دا دنیا ده او د هغه سره دا دنیا ده کوی ده که موږ له به الله راکړي زموږ په نصیب کې چې څومره به کړي. او که داغه سره دنیا ډیره شوه او ما سره دنیا کمه شوه دا په دې کې خو فرق نه راولي چې هغه داغه نه به الله راضي او زمانه به نه راضي. که چېرته دا فرق راتلی بیا خبره د سوچ وه، بیا خبره د غم وه، خو دې کې خو فرق نه راضي. کنه کیدی شي الله د مالدار نه ډیر راضي او کیدی شي الله د غریب نه ډیر راضي. ها دینداری کې دا خبره شتي، یو سړی چې دیندار دی او ډیر دیندار دی او زه کم دیندار یم نو بیا دا یې رشتي چې الله دغه نه راضي دی کېدی زمانه ناراضي که نه. خو موږ دغې ته سوچ نه کوو د دوی بی ته د اولنۍ ته بس به کوو چېره ګوره چېره چې ده به څه کار ده الله خوښ شوی چې دومره دنیا ولا ورکړې ده زموږ دا مطلب دی. او دا حسابونه او که چېرته غریبي توبه الله وایي چې ګوره په کومه ګناه کې رانیولی ده. نو دا خو رزق ته تقسیم کړی دی الله. غریب لازم نه رسید به گناه کرانی و شوی ده و مالدار لازم نه رسید الله ترازی دی الله دې زمونږ ناراضی شي. خا دا مې ته فائدہ ذکر کړ چې نظر کته ساتل دي کې د درې خبرې راځي. اوس راځو دقیق خبرې له نظر حفاظت کول او نظر کته ساتل. اسی د آیت چې ما کوموي د سورۃ النور ده، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم. الله وی دی مؤمنانو سړو ته ووایه چې نظر کته ساتي او د عورتونو دی خیال کوي. څه یې مخکې کو؟ نظر یې مخکې کو. سوال
چې د نظر حفاظت د عورت د حفاظت نه مخکې ولي ځکه علما دا وي وي نظر وي النظر بريد الزنا نظر چې دی دا د زنا خط دی انت له خط راځي که نه تا نظر دغه خط د زنا تا له راوړي او نظر اولنی غشی دی چې د دې نه بعد بیا مخکې کاروایي کیږي خو چې دا اولنی غشی نه وي تلی ته به څه وکړې که عورت په زنا کې استعمالیږي دا کله استعمالیږي چې کله نظر استعمال شي اله عورت استعمالیږي نو ځکه رب العالمین د الله په هره خبره کې حکمت ده او ما ته اوسې تفسیر په دوره کې ځای په ځای دا خبره کوله چې ګورې دا مه وایي چې الله اسې دا ټکی مخکې کو دی وروسته کو دی اسې دلته راوړو نه نه هر ځکې چې الله یو ټکی د بل نه مخکې کړی دی او یو یې د بل نه وروسته کړی دی نو پوه شي چې په دې کې حکمتونه دننه پراته دي یعنې الله دلته دې سم ویلی شو چې مؤمنانو ته ووایه چې د عورتونو دې خیال ساتي حفاظت دې کوي او د نظرونو دې کته ساتي و نظر مخکې کو د عورت ته حفاظت نه ځکه چې نظر سره اولنۍ قصه شروع کیږي ځکه ګور الله سوی قرآن کې یعلم خائنة الأعین وما تخفي الصدور الله هغه ذات دی چې هغه ته د سترګو خیانت معلوم دي دلته هم د سترګې خبره وکړه ما تاسو چې سترګونه غشي اول ځي خائنة الأعين حرام ته د سترګې خیانت څه دی زه به تاسو آسان تعریف وکم حرام ته په غلا کته چې څوک د باندې پوه نه شي دې ته څه وایي خیانت ته سترګو دا بعض کسان مخلوق ته ریکارډ خپل څه ساتي صفا ساتي نور دی خر د سترګو خیانت ګرځي خر حرام تم ګوري پردو جن کو تم ګوري ویډیو غانم ګوري تصویرانم ګوري فحاشم ارسکی الله یو ځکه د سترګو خیانت پیچره خدغه خیانت نه لیکړې زما په خبره کې و سوچ کوي ها یو سړی دی پردی زنانه ته دغه شان نیغ نیغ ګوري دغه نظر پټکړېم نه دی کنه ها که صفا ګوري کنه د شپې موبایل کې گنبلا گوری تو سپورٹ کری نا اللہ وی ما تا دسترگو خیانت معلوم دے و دسترگو دا خیانت اللہ تا معلوم دے نو دا بوتا نہیں معلوم دسترگو خیانت سر عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ما دے ایت تفسیر کی وی وی دا یو سڑے دے چی دے چاکر ورگے دے یو قوم خواتا ورگے اگو سر ناس دے او پا دی کیو زنانہ تیری جی اکه د دوی په مخ کې بهر تیریږي د دې قوم زنانه ده یا کور کې دننه تیریږي نو دې خو د هغوی په مخ کې ورته نشي کتلی که ځکه چې د هغوی زنانه ده نو دې د سترګو په ګوټونو کې ګوري کوشش کوي چې دې زنانه ته وګوري او هغوی ته دا ښیي چې زه نه ګورم نو چې کله پوه شي چې څوک راته ګوري بیا نظر سیده کې چې اخوا دېخوا کیږي نو دا سترګو په دې ګوټونو کې ګوري دا الله وایي دې ګوټونو کې دا کتنې دي الله وایي دا ماته معلوم دي نو ستا څه خیال دی چې تا موبایل داسې نیولی او ښځه پاو ته ګوري دا به الله ترې معلوم په ګوټونو کې دا پټ پټ کتنې دي الله وایي دا ماته معلوم دي بیا حکمت د دې څه دی ویعلم خائنة الأعین الله ته د سترګو خیانت معلوم دی بیا څه وایي وما تخفي الصدور او سینو کی چی سپٹ دی دام اللہ تا معلوم تی دے ولی پا دی پسی ہوئی عبداللہ ابن عباس ہوئی ویدتا موقع نمیلاوی گی چی دے دے خزی تخکارو گوری دکھ جلتا خواہ کی خلق تی نو کل بلکل دے پا اگر گوٹونو کیم ہوئی ننی نو پس لکی یو ارمان پاتی شی دلی دو اللہ وی دغم ماتا پتر چی بلی زلکی سپاتی شو دے دی اللہ نبا سپاتے یعنی یو سړی وایي ما نو نه ما څه نه دي کتلي ما څه کتلي الله وایي ما ته دې د زړه م پته دی چې له تا چې ونه کتو نو موقع برابر نه شوه یعنې که موقع برابر شوی وی تا کتو نه ډېره د یېرې خبره ده ګورئ چې الله ته
دسترگو خیانت معلوم دی حد دسترگم زنا ده هو معروف خبر ده صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ده عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما رسول صلی اللہ علیہ وسلم العینان زناهما النظر دسترگو زنا کم ہے ده قتل دی نارواستا ده دسترگو زنا ده یو سڑے چی پا دسترگو بانی نارواستا گوری گنا دے دی معمولی نگنی دے بس کیا اخت دے دے دسترگو پا زنا کیا اخت دے دا وڑا گناہ ندہ او زکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اچانک نظر بارکی دا گنجائش خبر کڑے دا خوبیانا اور ذکر صحیح مسلم کی حدیث تھی جریر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ وی سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن نظر الفجاء مادہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تب پوچھو کہ یا رسول اللہ پاک خلقو پاک سپا وی یا رسول اللہ کلنا کل اچانک زمان نظر دا سی پیوزرانا پچھاو لگی زمان مقصد خونی یعنی اسی سڑے دا کور نروو تو روان دے بازار تا منزل کار چی روو تو زنان روان دا دے چی سنگ باہر تا کتو باگئی نظر پرے ہو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رتا امروکو ان اصرف بسری چی دا گئی نباد بیستر گوار اگو لگیت کنا چانک اگستا مقصد نو دا گئی نباد سے اوکا بیستر گوار اوزا کہ وہ حدیث کی رزیمہ ابو داود رحمه اللہ را وڑے دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم علی بن ابی طالب تویلو ویا علی رضی اللہ عنہ لا تتبع النظرة النظرة پا نظر پسی نظر دانا چی تب پا کتو پسی گوری پا نظر پسی نظر ندی فَإِنَّ لَكَ الْأُولَى وَلَيْسَتْ لَكَ الْآخِرَى دا اولینی نظر دا اللہ بخلی دا دویم دتا نبخی گوری پوشوی بدا خبر دا اولینی اللہ بخلی دا یا وچانک بری ہوتو دویم دتا اللہ نبخی ند جیرا زخو گورم یا اولنی دی پیٹ کڑے دی چیز خواق اولنی کلا پروتی من اللہ تر ہر سبت لکھ سات ماں کمانگو نی اللہ تر استرگو خیانتم معلوم دی او پجلے کی چیز سیدی اغم اللہ تر معلوم دی او چی پدی دا سلی تربیتو شی کنا دا دزر تجربی خبروک او پا دی بندی نیکان ملگری پاک ملگری اگو پی پوہ دی چی پا دی خبرو دا چا تربیت شوئی کنا اگا پا کور کی پردی زنانا خبری دا اگا خپلی خورتم برنی شکتے والا خورتم سڑی دیسی برن استرگی نیشی برکو دے دا سی سڑی کی حیائی اگا ترور تا برنی شکتے پاتیلا پردی زنانا پردی زنانا تو آگا سر گوری نو زیرا تیم آگا زنانا چی شریعت اجازت ورکڑے رے لگا خور خور مخت کتو کی شریعت اجازت ورکڑا خور دا بدا حرام ہے خدا یو حیاء دا یو درون خوی دے چی دے دے خور تا برکتے نشی داغی دے بدن تے نشی کتے داغی سر پالتو خبری نکی داغی سر پالتو گپ شپ نہ لگئی داغی پا مخ کی دا پیلمونو دا سندرو باسونو نکئی دا خور سر دا پیس بوک و دا ٹک ٹاک و دا یوٹیوب قصے نکئی حیاء ورہ ورزی او سا بے حیائی ننسبا عام شوی دا چی پلار دا لونو سر او زامنو سر ناسی او سکر ڈراما روان دا پیلم روان دا و دا مزل ادا کئی چی پلار ویڈیو دا بچو نکے و بچی ویڈیو دا پلار نکے او دا لونو نا او دا خویندو نا اللہ اکبر دا معاشرہ پا دی کم ترب تروانت لازمونگ دا وقت خلا خد الحمدللہ خود جی لازمونگ دا دی کشرانو دا وقت بگوری سنگی دا خلا بیام سن سب بریک پکی دا خلکو لگی بلدہ چی آغا مشاران پکی اشتی پوخانی آغا لابیام نصیحتو نا کئی وعزو نا کئی نو
خبر می دا کولی چی درون سڑی خود خورت برا نیشی کتے کنه دیسی ندا سڑی نیشی کتے خورت ترورتا لورتا پلار لورتم دا سی تنگ نظر نیشی کولی چی دیسی جور نظر ہوتا که نا که خبر رالی ضروری خبر دا گوری دا دیز نیم چی لکه بازوی دا زل جو سخایی و دا زل سخاوالی و پاکوالی نی دا حیا دا دا درونوالی دی دا حیا دا درونوالی دی چی پلار کرده دا لور سر خبره که نوم دا سی پا تنگ نظر ہوتا نا گوری یا طول بدن تا ولی گوری یا خور سر یا درور خبری یا دیسی بلا ریشتا حالا دی من که دا حیا پیدا کی نو اسلام آغا معاشره زمان نگواری چی آغا پاک معاشره آغا دا شهوتونو نی چی دلت زینا دا دلت دمتوب دی دلت فحاشی دا دلت علک دا جنی سر یارانه دا دلت علک راولگی دو جنی و تختولا او جنی علک تاوی چی زمان تا سر عشق دی او جنی علک تاوی چی زمان تا سر عشق دی ده معاشره زمان نشریت نگواری ما مخکینه زمان یو بیانو ما یو پیر پا دی عشق بانی رد کرده و جرا عشق پا کسه تا ہوئی یو محبت ته مینه دا حدودو کی دننا یو ده مور پلار سر مینه ده بچی سر مینه خزی سر مینه خپلوانو سر مینه داگه این اوچه تا مینه ده پیغمبر سر محبت دا اللہ سر محبت خو مای دا عشقونه مشکونه دا نشت عشق دا تک ایدی سیده چی دیکی حرام سکی نبیا دا غیب بارکی دا باز دا کم چی دیسی سیکولر ذهن والی او لیبرل طبقه کی دو ازان تا چی ازاد خیال وی اگوی زمان پا بارکی بیا دا خبر کوله چی دی دا عشق نس خبر دی او خصوصا دا شاعران ندی دا چی دا عشق دا قیسون نول دوی دا وی چی دی دا عشق نس خبر دی زکر پیرت کی نو مای زیس ارمانیم نیم چی پا دقا گناہ کی زی پریوزم عشق وی دیتا چی دی کی گندگی دا پردی لور خور بندی مینی دا بیا پا ناروا طریقو سر داگی سر رابیتی جوڑاول سم خیال دی بارکی پاک کار دی که پلیت کار دی پلیت کار دی خور لور دا خود کور عزت تی کستا رشتی تا ظلم کی گی اسلام تا تا طریقہ خولی دا مشاران بوزه یا بخپر الارشا مشارانو سر خبر اوکا خودی سر رابی تی جلول بیا عشق بیا پلاس کی نوم لکل اکثر لکارو با دیزی کی نومو نے لکی دی دا او دا دا عشق نی دا دیسی یو سو کال بوری یو سو کال بوری سی پلمونه ملمونه کتری گا نا لگرم گرمی بیدا قسی ویسی دی طولی یہ ریش اپردی خور لرمو شرمی زانمو شرمی او اکثر چی دیسی خلکو دا چی غلطی را بیتی او وعدے کڑی کنا دا دوی جنو مخی سینا چلی گی زکر چی دوی دی او بل سر مخی دیری آگا قسی کڑی چی آگا دا حدنا و تلی دی وز دا وعدنا با دا دوی پی او بل یقین نی او دیو تو استاد پارا بوئی اسمان را کتا کمان او اگو تو استاد پارا بزان پانسی کم جانی ہوتا او دا دا دروگ و قیسی او دا پیلمون و ڈیلیگونا او دا دا چرس و سیگرٹ او دا پیخی دا دمانو دا فحاش خلق دا معاشرات لازمون نگواری او نا دا او نا یو دا عقل خاون دا معاشرات گواری پاک صفا مؤمن سوک واری دا معاشرہ نا بلکہ ہر سڑی کی منگ کے ہر سڑی سر دا سوچ دی چی یا اللہ زمان دا بچی حفاظتو کا یا اللہ زمان دا خزیو کا یا اللہ زمان دا خورو کا یا اللہ زمان دا مشرانو کا نو دا گی دا پار دے معاشرم روغ واری دا آگا وقت پوری نکی گی زمان استا بچے زمان استا خزا خور لور مور ہر سوک چی دی دا دا آگا وقت پوری دا دوی حفاظت سی نیشی که دے چی سو پوری خواہوشا کی معاشرہ نہیں برابر او معاشرہ علی برابری کی چی موتا زان برابر کو
اسی دی ادب ته خو ګوره کنه یعنی شریعت زموږ نه سمو عاشر غواړي حدیث کې درځي صحیح بخاری کې دی دا صحابه کرام باز با پدی لارو کی کیناستو یو بل سر با گف شپ لگا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی ایاکم والجلوس علی الطرقات دی لارو کی مکی نی لارو کی ناس تکھانا دا مکی نی اغوی مالنا بد انما ہی مجالسنا نتحدث فی ایا رسول اللہ ویزا مکسا بلا لارو منیشتی مو خلی تراوزی یو بل سر با گف شپ لگا راجمشو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی که نقل آری گئی تی او نوائی چھے منگ بلازم کینو فاعتو الطریق حقها نو بید دلاری چھے کم حق دا کب ورکوئی اگو یا رسول اللہ وما حق الطریق دلاری بکی سا حق دا سم رخ کولی دین دی دلاری کم حق دا ویغض البصر نظر بکو ساتی گلار دا خلق بطیری گرا تیری وکف الاذا تکلیف بچالا نو ورکوئی ورد السلام خلق بدبانی سلام چھے جواب ورکوئی وامر بالمعروف ونهي عن المنكر خل كتب هذا خكار واي دبدنا بمنك ودار لاري حق اولا ني بكي ذكر كوسا نظر كتسات الغض البصر او زمان بدي كي باز دي خبكي كي بنا دا حقيقت اهو كي وزنانا بلار تيري كنو چي سو پوري پناشوي ني كنا نو دا بدا سي كامرا پتکڑي جدل حيا نورزي دا بدا طول گوري که دیسی الک روانی چی داگه گیر بریت لانی را غلی نو دیبا تیغ تیغ و تا گوری شرمی گیم نه حیا ولم نورسی او کلب که دوم را غلطی خبری پا داگه زنانه پسی پا دیماشون پسی او کی چی پسلی با بدن بانی غونه زکشی دیس خبری کی دیدین یو گب شب جور کی دلتا شریعت تا تو شریعت گورا دا معاشر غواری کتا پا لارا کم ناسی سبکی نظر با کس ساتی اسی گورا کنا لکبلا خبرمی ذہن ترال سورة النور کی دا آیتون چی کم دی چی کم کاللوی دا نظر کس ساتی دا دینا مخ کی شاعت آیتون کاللوی ویچی رچا کورتا ننوز اجازت با لی بولی نا اصل مسئله دلتا سده ده نظر ده دلتا مسئله ده نظر ده ده اجازتم دیده پارده چه ستان نظر پا دیسی سوا نلگی چه اگه تا کتا ناروا دی سوم را خیست دین ده نزه که عدب خوله ده چه ور وطا کوا سلامو که ور وطا کوا اجازت والا دری پیریو که که اجازت ایدر نکو واپس لارش او بیده تا دادب مخواله ده چی کل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارک رازی حدیثونه که صحابه کرام ہوئی وی چی کل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده چا کرا ور اگا ور با وٹکو نو بیا با دروازی یو گاڑی تا ولارو یا خیتا یا گست دیتا وی ده پاکو خلکو نظر لکه چی ور کولاو کی د اچانک ور کولاو شگا نا که دیشی زنانا اوڑی که دیشی دا سوک چی روزی اگا خد اگا کنی زان لا تیاری منگا کولا پریدال تا خود دروازی اسی کولاوی گا نا تبا کور منز کی پروتی کٹ کے واقع برا توی سلام علیکو ایلک یار خودت نرا گلی اس کدت دیوی چی اجازت والا داری زان لبلا جا خوکت اللہ وی سورة النور کی وی دریٹے مدیسی دی چی ماشوم با پکیم اجازت دی دریٹے مدیسی دی ماشوم ماشوم گرے خوا دا دین علاوہ ماشوم تا اجازت اغسطو تا زورت نیشتی خوا اللہ وی پا دری وقتنو کی با ماشوم اجازت دی چاگہ دا ماسوطن منزن بعد دا ٹیم دی بیا سہار تا نیجدی دا ٹیم دی او بیا ماسبخین دا ٹیم دی ماشوم تا اللہوی اجازت بالی او دا زوان دا کور بمنز کی ناس تے اچانک ورہ گئے ہو سنگے ہوئی او خزی غریبانانی منڈی کی یو طرف زی بل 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 طرف حق کل کم زی کی دے دے سنگی سڑی توب کم زی کی دے
او دا هغه سړي کاری چې څوک د شریعت نه خبر. ګوره عبد الله بن عباس رضی الله عنهما پسې یو کس راغی وی چې د مور کمرې ته ځم هم به اجازه طلب، یعنی کور کې دننه د مور خپله کمره ده چې زه ورځم اجازت والم. هغه ورته وی ته دا خوښی چې مور په داسې حال وینې په کومې چې لیدل نه غواړي؟ وی نه، وی بیا به اجازه طلب. هله وی دا خو زموږ مور ده. دا بس دا سوچ ډېر وړوکی وی دا زموږ مور ده. نه ما خو تا ته دا نه دي ویلي چې ستا مور نه ده. قدر یې وکړه او دی قدر دی چې ته دننه ورځې اجازت واله، دی قدر دی. ما تاسو ته لږ ساعت مخکې وی کنه چې درون سړی خور ته لور ته ترور ته نشي کتی مخه داسې ډېر ضرورت مطابق خبره وکتئ نو سم خیال دی چې یو سړی د مور کمرې ته ننوځي کیدای شي مور دی، کیدای شي بل څه کپړې بدلی، کیدای شي بل څه ضرورت وي، کیدای شي یو ډېر ضرورتونه دي. موږ کې څوک دا خوښوي چې مور به دې حال ویني؟ یو څوک هم نه خوښوي. نو ادب څه شو؟ اجازت والا مور د نه درشي. هغه یو ورځ بل ورځ ماته یو ملګري دا کیسه کوله، هسې د دې بعضو کورونو باره کې ما ته خبره دا کوله، هسې د دې اجازت ته خبره شوه چې اجازت اخیسته پکار دي. هغه وی زموږ یو خپل کیږي یو چم کې راسره اوسیږي، وی د هغوی په کور کې دا جاخه جوړه شوې، بیا پکې وی زم ناسومه خپلوان دي. هغه وی داسې چلو شو چې دا یو کس دې کور کې ډېر لکه پښتنو چې څنګه کورونه ټول شریک اوسیږي، نو دا یو ورور په کار باندې چېرته بهر ته تللی دی او د شپې بیا ښځې ته ټلیفون کړی دی چې زه نن نشم راتلی، زه به سبا درځم، زه لرې سید. نو دا یو ورور دا بل چې د هغه واده نشتی، هغه د شپې و چې ته ناوخته راغلی دی، بیا باتروم ته به ننوته او دسمات له باتروم بنو، نو دغه کمرې ته ډایرک ورغلی دی. هلته دننه کمرو کې باتروم یې کړ، هلته باتروم ته ورغلی دی، اور یې کولو کړی ډزو باتروم ته ورغلی، بیا جاخه جوړه شي. دا ښځې ویلي چې ګوره داسې طریقه شو او صحیح حق دی ورسره، یعنی څنګه ته کمرې ته راځي بې اجازته او حق دې سره دلته راځي او بیا دلته اودس ماتي را او بیا وی غوغا جوړ شو. نو بیا پکې وی اکثر خلکو دا غلک سي ډغستو چې دي کیسې دي کیسې دا خو ضرور خزه ده. انت اوس دې سوچ ته وګورئ زه دې خو په غلط دغه نه لیتلې من داریک دا قصه شروع کو چې دې په غلط نیت خو نه دا غلط نیت پریده ته کیسې ته کې دا غلط نیت یو ادب نشتی څه حدود نشتی څه سړیتوب به نه وي چې ته د یو زنانه کمرې ته ورننوځې او شپه ده ورځ هم نه ده شپه ده دلته څه ادب به نه وي چې سړی ور وټکوي او ځي سره دغه کمرې ته. نو خفه کېږئ مو خو زموږ په دې معاشره کې ډېر کارونه هغه د اسلامي آدابو خلاف دي کنه نه دي؟ ها دي خصوصا د اجازت خبره مې دا کوله چې د اجازت هم دې دپاره دی چې څه چل وشي چې د نظر حفاظت وشي. ها ځکه ما تاسو ته لږ ساعت مخکې وی چې دا خبره معمولي مه ګڼئ چې په دې سترګو باندې تاسو وکړو خبره وشي، دې به د الله تپوس کې خصوصا ګوره زه تاسو ته یو طریقه خیر که د سترګو حفاظت غواړئ که نه همیشه ځان ته دا رایادوئ چې د قیامت په ورځ به دا سترګې په تا باندې ګواهي کوي، بیا به ته په دې سترګو باندې حرام ته نه ګورې. لکه سورة فصلت کې الله دا خبره کړې ده، حتی اذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم. کله چې دوی راشي الله ته مخامخ شي الله وي د دوی غوږونه د دوی سترګې د دوی دا سرمنې دا اندامونه ټول به په دوی باندې ګواهي ورکړي. چې کله ستا ذهن کې دا خبره پرته وي که نه چې زما دا سترګې په ما ګواهي کوي نو ته به بیا ځان ساتي د څه نه حرامو ته د کتو نه. او هغه حدیث ته ما سوسو پیری بیان کړم د صحیح مسلم کې دی، انس بن مالک رضی الله عنه وی موږ یو پیر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ناست وو،
فضحك پیغمبر صلی الله عليه وسلم په خندا شو وی به وی چې تاسو ته پته شي زوري خندم وی موږ ته چې الله او الله رسول ته پته وی من مخاطبه العبد ربه د بنده ماریزی د قیامت پروز د الله سره اگر اتره دي شو وی می خندل وی د بنده به الله ته وی د قیامت پروز چې ای زما ربا تاسو د ظلم نه ساتلی نه یم وی او ظلم خوزنه کوم پچا الله به ته وی نو دی به بیا وی چې یا الله زه نه منم د هیچ چا گواهی صرف د خپل ځان گواهی منم الله به ته صحیح زي سيدا نن الله بطيجي كفى بنفسك اليوم عليك شهيدا نن تبخبل كافي دزان دبارة قوا وبالكرام الكاتبين شهودا أو كرام كرام الكاتبين دا دوما لايك تلك لك پیغمبر صلى الله عليه وسلم فيختم على فيه الله بطبخل مهروي فيقال لأركانه انطقي بيابدي اندامون تولي شي خبري كوي فتنطق بأعماله نبيا بدا چیز دس کڑی دی دا اندامونا بطولا خبری وکی بیا بدا دا خلینا اگا مهر لری کڑی شی نو دے بوی بعتا لکن و سحقا دی خبرو اندامونا تبوی حلاک شی تبا شی فعن کن کنت اناضل زخم ستاسو دا پار لی یوما اللہ سرم خبری کولا و تاسو پا ما گوی ورکر اللہ بوتوی چی دا تاک وقتا نو یو طریقہ اگر دی نظر دی حفاظت اگر سدا نا بارک اللہ فیک دی مطلبی تاسو ماسر پلی موضوع کلی جورت دی لمن دی اخوتی اوڑی دی لی خبر ما دا کولی چی زان تا دار آیا دو چی قیامت پورز با اللہ زمان دی یار ستا پوس کی او دا با ما گوہی کی بلے وہ خبر تو کم دا دیر فائدہ منے ہو طریقہ اگا یعنی انفع العلاج چھو تزوے مدیر فائدہ من علاج دا بد نظری اگا دا چی زوانان ودونو کی او جنکی اگا وعدہ کریش او حدیث کی دا رزی سی مسلم کی دا سی بخاری کی دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ مشہور حدیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا معشر الشباب من استطاع منكم الباء فليتزوج تجري سوق دا وادتا قتل ري نسدي وكي ها وادتي وكي كنا بخبو خبو بودري بريد اذا قسيتي بخبو بودري بخبو بودري دا نورستوي بخبو بودري دا غين دا ممكن جيبو بودري خدا خبري كل جيب بخبو بودري مو دا كلاشي تقرا شي ابوت دا لري نقوري يريقبا ورو دنگا یولار بروشی کته دا اول نه حسابونه کې چې دا بسنګ او جدا بخزه او جدا بپلا او بیا ډوډۍ او بیا بچی او بیا نوسی لا وادي کړی نه خبر دن وصول چې ابو له بکور کې کمزې جوړو او بچول لک صبر وکړه ګور لاله پته نه لګی چې ستا بچی کنه به یو کرال ولا بغوی رزق ورکې ته وادو کنه او ځکه قرآن کی سورت النور کی اللہ دا خبر کردے دا گورا چستاسو چکم کشران دی اللہ وغویل ودنو کئی سورت النور کی اللہ دا خبر کردے او کسوک پکی غریبی اللہ بے مال دارا کی ذکر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وی چسوک دو وادن علاو بل سک مال داری لٹھے نو دے دا اللہ با خبر پوشے ہوئے نتی مانے دے چی دا وعدہ سر سڑے مال دارے کی او کمنگ نظر واچھو طول پا دے خپل جون مالے کمو چی ودو نہ کری دی زمنگ دا جون اصل قیسہ او دا رزق پر اختیار گورے دا وعدہ نباد روانہ شوی دا کنا دا وعدہ نمخ کیسو او پلار تا بمویتے او سورا کل بم رور تا کل کاکا تا کل ماما تا دا گئی نباد چی کل وعدہ شو بے ترتیب روان شو ہر سڑی لاللہ رزق ورکے دی خزیلہ دی بچولہ نو دی قسی من خراب کلو دی دلاسہ علکان او جنکی اگوی ببد نظر کی اختتی حرامو تا بگوری کنا شہوت زوان علک تا دی بدی شہوت سرسکی تقوی دار اگنا لی
دومره تقوا یې نشته چې هغه خپل نظر کنټرول کړي. سپین ګیری په کې ویني بد نظر دی، یعنی بد نظر کې حرام ته ګور د سپین ګیری شهوت نشي را کنټرول کړی چې نه زلمی شوی دی به کنټرول سه شهوت کنټرول کړي الا من رحمه ربي چې الله برحمه. ښه پوخا بله داسې و پوخا کله بیا هم ځوان زه یو د حرام نظر داسې یو ګران کار و. اوس خو موبایل لو بس چې څه پکې ګورې ګوره، نو د هغې حل څه دی؟ واده کول، واده وکړه او بیا دویم وکړه درېم وکړه څلورم وکړه چې طاقت دي، چې څومره د یو سړي ښځې ډېرې که نه دومره د نظر حفاظت کیږي. او زنانه چې واده شي د هغې هم د نظر حفاظت ځکه خپل خاون یې دی، د خپل خاون نه هغه بیا نظر نه اړي. نو دا هم یو علاج دی چې ودونه وشي. ښه یو علاج دا دی چې سړی دعاګانې غواړي او هر وخت الله ته وایي چې الله زما نظر حفاظت وکړي. امام بخاري دا روایت راوړی دی په الادب المفرد کتاب کې. یو صحابي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې، دا دعا یاده کوي، ښه دا دعا یاده کوي کومه چې ته زه وایم نوټی کوي یاده کوي. وی یا رسول الله علمني دعاء انتفع به، اے د الله پیغمبر داسې دعا راته وښایه چې فایده ترې والم، فایده منه دعا راته وښایه. هغه ورته دعا ده وښوه، ګوره اللهم عافني من شر سمعي، فایده منه د نوټی کوي. او که څوک ډېر تیز ذهن والی جدا مسله، اللهم عافني من شر سمعي وبصري ولساني وقلبي وشر مني، يا الله ما وساتا زما د غوږونو د شر نه، زما د سترګو د شر نه، زما د جبې د شر نه، زما د زړه د شر نه، زما د عورت د شر نه. د عورت شر څه دی؟ حرامو کې استعمالول. د ژبې شر څه دی؟ ناروا خبرې پې کول. د سترګو شر څه دی؟ حرامو ته کتل. دا دعا چې ته غواړې په سجدو کې په تاجدو کې په عامو اوقاتو کې رب العالمین به ستا د ټول بدن حفاظت کوي. اللهم عافني في بصر، اللهم عافني من شر سمعي وبصري ولساني وقلبي وشر مني. نو دا یو څو طریقې دي نظر د حفاظت، او الله سبحانه وتعالی زموږ د نظرونو حفاظت وکړي. او دا د مؤمن داسې خوی دی چې د دې په باره کې ډېر تاکید راغلی دی. تقریبا ما یو وخت کې هسې ځان له د فایدې را جمع کولې چې یو سړی د نظر حفاظت کوي نو د دې به څومره فایدې. اوس موږ سره هغه وخت نشتی، حالانکه ما هغه ځان سره هغه لیکل چې دی هغه مې سکین کړو، ځان سره مې راوړي هم دي کوم چې ما لیکلي. نو د الله په توفیق سره ما سلور او یا فایدې لیکلي دي د نظر د حفاظت، سلور او یا فایدې. او په دې کې به ډېرې زمانه پاتې شوي، خاصې ورته زه ناست وم یو شپه سوچ مې کو کومه د ټولې را جمع کړو. نو سلور او یا فایدې ما لیکلې وو ډېر مخکې. نن ما هغه ځان سره رام وړي ما یې کوم وکړو، او سلور او یا چې بیانې هغه چې یو فایده یو منټ هم بیانې نو پابندې ګینټه شو، نو هغه به انشاءالله بیا چې ته بله موقع باندې بیان کړو. والله سبحانه وتعالى يزمون دي نظرون وحفاظتك. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.